ಇಸ್ಲಾಮ ರಣಾರಣ ದೇ ಇಸ್ಲಾಮ ರಣಾರಣ ದಾದಿನ ಮಂಗತಾರ ಒಳೆ ಮೌನ ಮದರ ಸೋಯಲ್ಲ ದೇ ಇಸ್ಲಾಮ ರಣಾರಣ ದೇ ಇಸ್ಲಾಮ ರಣಾರಣ ಇಸ್ಲಾಮ ರಣ ಅಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾಹಿ ವಕಫಾ ವಸ್ಸಲಾತು ವಸ್ಸಲಾಮು ಅಲಾ أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله قال الله تبارك وتعالى في موضع آخر وتعزروه وتعقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعطرته بعدد كل معلوم لك صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله محترم ناظرين حاضرین و غائبین مشران و کشران استاس قرآن دی ما دا قرآن مقدسہ دو آیاتن مبارکو سا حصہ تلاوت کرا او دا دے سرمی و مشعور حدیث مبارک تلاوت کو چی دا ہر عالم پا خلب آندی حقا جاری دی اللہ رب ذل جلال دے ما تا پدید صحیح وینا کول توفیق نصیب کی او تاسو تا اللہ رب ذل جلال پدے باندی سر زمان دا عمل کول توفیق نصیب کی محترم و سامعینو ستاسو پوڑان دی چکم آیت مبارکہ ما تلاوت کو پدے کی اللہ رب ذوالجلال محبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائیں کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی محبوبہ تورتا ہوا یا قل ان کنتم محبوبہ تورتا ہوا یا تحبون اللہ فاتبعونی کتاسو دا اللہ سر محبت کول غواڑے تاسو دا اللہ رب ذل جلال سر محبت کول غواڑے نمحبوب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چھے فاتبعونی زما اتباع وکئی تابداری وکئی نی زما تابداری کے زما پا اطاعت کے با تاسو اللہ میں لبے گی زما پا اطاعت کے بعد زما پا تابداری کے بعد تاثر اللہ میں نجدہ دے گی
مثال پتور یو سړی د دې خبرې دعوه وکړي چې زه د الله رب ذوالجلال سره محبت کوم، زه د الله رب ذوالجلال سره مینه کوم او اتباع رسول الله مبارک پکې نه وي، د دې آیات په زمان کې د ده اتباع الله ته قبولان نه ده، د ده مینه الله ته قبوله نه ده. ولې د مدینې منورې جانان فرمایي چې الله رب کریم د مدینې منورې جانان ته فرمایي چې ته دوی ته ووایه تحبون الله فاتبعوني، زما تابعداري وکړه نو الله محبت په تاسو ته میلاویږي، که زما اتباع نه وي نو بیا د الله محبت نه به تاسو محروم یې. د الله رب الجلال د محبت چې څومره لوی نعمت دی، څومره لوی سعادت دی، د هغه لوی سعادت نه، د هغه لوی نعمت نه بیا بیا انسان ته محروم وي. د نبی کریم علیه الصلاة والسلام اتباع صاحب د مدارج الصالحین هغه را نقل کوي چې یو پکې دا هم دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په افعال او اقوال باندې عمل کول، نبی کریم علیه الصلاة والسلام په افعال او اقوال باندې عمل کول، نبی کریم علیه الصلاة والسلام چې کوم سنت دی هغه سنت را ژوندي کول، د هغې سره مینه کول، د رسول الله مبارک سره مینه کول دي، او د نبی علیه السلام د قول احترام، د نبی کریم علیه الصلاة والسلام د قول قدر عزت، د هغې تعظیم احترام کول، د رسول الله مبارک تعظیم دی. د دې داسې مثال دی جی، یو سړی د دې خبرې دعوه کوي چې زما د دې حاجي صاحب سره بلا مثال ډېر محبت دی ورسره، زما خیال هم کړی دی، نو ده چې کوم ادا ده، د ده چې کوم څه دي، نو هغه به کوشش کوي چې دغه څه کې راژوندي کړي. ولې چې هغه څه کوي دی به کوشش دا کوي چې دې به څه خوشحالېږي، نو چې هغه کوم اعمال کوي کوم څه کوي دی به کوشش د هغې کوي، دې به د هغه د قول خلاف نه کوي. که دې چېرته مثال پته ور د هغه د قول د هغه د عمل خلاف کوي، نو ده خو د هغه سره مینه نشته، دا خو دې دروغ وي، دا بلا مثال خبره. دغه رنګه رسول الله مبارک په ښکته مرتبه باندې چې د هغه سنت ژوندي کول په موږ باندې لازم دي، مونږ امتیان یو، زموږ نبی دی صلی الله علیه وسلم. نو چې د نبی کریم علیه السلام سره ستا مینه ده، ستا محبت دی ورسره، د رسول الله مبارک سنتو ژوندي کولو ته به کار وکړي، نبی علیه السلام پرې ډېر زیات خوشحاله دي. او بیا د فتنې په دور کې یو سنت ژوندی کول زر شهیدانو اجر، سر شهیدانو اجر ته میلاویږي، سر شهیدانو اجر ته میلاویږي چې یو سنت دې فتنې په دور کې ژوندی کړي. نو په دې وجه باندې حاضرینو، رسول الله صلی الله علیه وسلم افعال اقوال الله دې مولا طاقت راکړي چې موږ هر ژوندی کړو. حضرت نبی کریم علیه الصلاة والسلام دا مینه محبت دا د ایمان د اشیاء ونا یو بهترین سیز دی، چې ایمان کې کوم سیزونه را جمع دي او د انسان ایمان ور باندې کامل کیږي او ایمان د هغې نه بغیر نه کامل کیږي، نو په هغې یو محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې دا پکې نه وي، نو داسې عبادت، داسې منځونه، داسې هیڅ نیک عمل چې څومره نیک عمل دی هغه بیا الله تعالی ستانه نه قبلوي. ولې چې ستاسې نه چې کومه ده هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مینې نه خالي پرته ده، نو الله دې موږ د هغې محبت کوونکي جوړ کړي او په صحیح معنا باندې محبت کوونکي جوړ کړي. په دروغو نه ګورې، زه به تاسو ته په هغې باندې سوچن واقعات ذکر کړم، ټیم چونکې مختصر دی. خدا نبی کریم علیه الصلاة والسلام په قول باندې عمل کول، نبی کریم علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي اصحاب کن نجومی فبی ایهم اقتدیتو اهتدیتو، زما صحابه دا په شان کې د ستورو دي. څه دي پیغمبر علیه السلام څه فرمایي؟ زما صحابه دا په شان کې د ستورو دي، تاسو چې د کوم صحابې له من ونیوه په کوم صحابې پسې لاړئ تاسو به په هدایت باندې یئ، تاسو به په هدایت باندې یئ. د صحابو تعظیم
دا پمون باندې لازم دی د صحابو احترام دا پمون باندې لازم دی مونږ چې دا دین را رسېدلې دی دا صحابه کرام قربانیان دي دا جناب رسول الله مبارک قربانیان دي نن چې مونږ درته محفوظ ناست یو نن چې مونږ عظیم کلام راغلی دی قرآن مقدس بشانت کتاب دا زموږ په لاسونو کې دی دا چا برکت دی دا رسول الله مبارک برکت دی دا صحابه کرامو ګلانو برکت دی په دې باندې صحابه کرام خپلې وینې ورکړې دي په دې باندې صحابه کرام قربانیانې ورکړې دي خپل جان قربان کړی دی خپل مال قربان کړی دی خپل بچه قربان کړی دي دا خو داسې په اسانه نه دی راغلی د صحابه کرام شان چې کم دی هغه خو ډېر زیات لوی دی او تاسو وګورئ چې د صحابه کرامو تعلق د رسول الله مبارک سره څرنګه و چې نبی علیه السلام مبارک دا دومره غټه ډیګري هغه ذکر کړې ده چې اصحاب کنتو جومې فبی ایهم اقتدیتم اهتدیتم زما صحابه کرام د ستورو په شان دي تاسو د کم صحابه پسې راړئ تاسو په هدایت باندې د صحابه کرامو تاریخ چې کم دی تاسو هغه مطالعه کوئ وی ګورئ چې یو صحابي هم څوک داسې نشي ښودلی چې هغه د رسول الله مبارک په شا باندې ولاړ نه وي او نبی علیه السلام په یو میدان کې ولاړ صحابي تښتېدلی دا نشي ښودلی په تمام عالم کې څوک نشي ښودلی یو عالم کې څوک نشي ښودلی که چا دا وښودله چې نبی علیه السلام د جهاد په میدان کې ولاړ دی او صحابي تښتېدلی دی او دې خایزه په درما در خپل ویله بخرې د مارا د مارا ویله خپل بخرې ده کوم ولای خه که شیخ الله اخته کې خو دې خو دا څنګه شو خو ده کم صحابه له جهاد نه تخته ده لري یا کم صحابه له جهاد نه دا پرې خره دا څو خو ده لشي دا ټول هوايات دي دا ټول هوايات دي دا ټول قادیانیان خوشاله ول دي دا ټول خیر دین خوشاله ول دي نور هیڅ چل نشته چې ستا په میډیا باندې دا چلیږي چې صحابه له غزوې نه تښتي دا به کم ځای کې دي دا به کم ځای کې دي اداره کرایه ټټوان ورته ناست دي او ته دومره قدر خبره نشي کولی چې صاحب دا خبره غلطه نه مه کولی شي په یو تاریخ کې په یو غزوه کې به څوک ونه ښایي چې کم صحابي د غزوې نه تښتېدلی او کم صحابي غزوه پرېښي ده او هغه تښتېدلی دی نبی علیه السلام په غزوه کې یوازې ولاړ دا نشي ښودلی ودې خیو سړی زېمن دا یوازې پاکستان او پاکستان کې څومره مولیان دي وایي څومره مولیان چې دانی وخی یو روایت دې بده باندې وخی صحابه کرامو خو به قربان کړی دا نبی کریم علیه السلام په ذات باندې هغه جان مال قربان کړی دی کوم ځای کې صحابه تخته ده لري او بیا غزوې بدر چې کومه شوې ده د غزوې بدر تاریخ تاسو ته معلوم دی دا کم تعداد چې چا خو لري چې دومره وتښتېدل دا به کم ځای کې په غزوه بدر کې خو دومره تعداد وو نو په غزوه بدر کې 313 صحابه کرام صدیق اکبر پکې موجود دی فاروق اعظم رضی الله تعالی عنہ پکې موجود دی خلفای راشدین موجود دی غټ غټ جیت مبکر صحابه کرام موجود دی 313 صحابه کرام دی د کافرانو تعداد زیات دی لہذا خپه نه رہے وو ته شکست ورکړل د کافرانو او یا د کافرانو نه مردار کړل او یا دې نه گرفتار کړل تر دې پورې چې رسول الله مبارک تر پکې هم بده کې په بده گرفتارانه کړو هغه کته ته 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 کې وو چې سړی را پاسې وغدا تمام عالم ته دا شو کې چې په بدر کې صحابه ته رسیدلې او مال غنیمت تا لوټ مار لوټ مار ولې صحابه کرام لوټ مار کوم جو سره دومره خبر نه چې دا مال غنیمت ده که دا لوټ مار دی دا غره وڅ سره خیر ته مو وایي دا د کولو خبرې نه دي دا چې هر څوک دا خبرې کړه خبرې غلط دي هر څوک چې کوي په دې کې دا انشته چې کینه ما وسړې مړک مړ دي مرګه سم اخر زمو دا غره برتلا نه بل لا راځي نه مرګ دا خبره نه ده خدا خبره غلط نه دا صحابه کو ساخی ده
او بیا چې کوم دی خلک هغه وګوري څوک اردان نشي کولی. ولې عوام خو کمزوری دی، قوم خو کمزوری دی. الله دې مولا نیک صالح حکمرانان راکړي او باچایان راکړي او داسې باچایان دي الله رب کریم مولا راکړي لکه محمود غزنوي رحمت الله علیه کوم باچایي کړی ده. چې تاسو د محمود غزنوي رحمه الله تاریخ وګورئ چې محمود غزنوي څومره باادبه باچا و. د ده خادمان دي علما ذکر کوي، دا هغه نوم محمد دی. ښه دا خبره اورئ، ښه خبرې زه کوم تاسو صرف اورئ، څوک وژني ما به وژني، تاسو څوک سره وژني، خو دا خبره زه کوم. محمود غزنوي رحمه الله د ده خادمان دي. د ده په خادمانو کې یو خادم دی، د هغه نوم محمد دی. محمود غزنوي رحمه الله به ورته آواز کو محمد ارسته راشه. په یوه موقع باندې محمود غزنوي رحمت الله علیه هغه ته هغه ته په خپل نوم باندې آواز نه کوي، هغه ته څه وایي؟ وایي تاج الدین ارسته راشه، تاج الدین ارسته راشه. دی راغی د دې محمود غزنوي رحمت الله علیه د دې حکم تکمیل وکړ. چې کله ورته د حکم تکمیل وکړ کور ته لاړ، درې ورځې بیا رانغی. ښه دا خادم درې ورځې رانغی، محمود غزنوي رحمه الله به څه کس ولېږه؟ وایي ته لاړ شه پلانکې، خادم ولې دربار ته حاضري نه ورکوې؟ څه چل دی؟ چې کله دوی ورغلل او محمود غزنوي رحمت الله علیه د خادم پسې کور ته لاړل، نو محمود غزنوي رحمت الله علیه خادم نه تپوس کې ته ولې نه راځې؟ دی را حاضر که دربار ته راوست؟ محمود غزنوي صاحب تپوس کې ولې نه راځې دربار ته؟ څه چل دی؟ هغه ورته وویل وی حضرت سلامت، ما دا درې ورځې په کور کې ډېر په خفګان په جړا تېرې کړې دي. هغه وی ولې؟ ما ویل چې د باچا زما په باپ کې بدګماني پیدا شوې ده، حالانکه زه په ځان کې څه نه یم. چې د باچا ته ستاسو زما په باپ کې بدګماني پیدا شوې ده، ما ځکه خفګان کړی دی، ځکه دربار ته نه یم راغلی، لہذا دی و جماعت دنیم لنا قورت اوویل بی خادم خفکی گا ما ستا پا باب کی زما بدگمانی نشتا رے جزا ستا پا باب کی بدگمانی کو ما خود لہذا ستا نم چکم دے اگا محمد دے، لہذا ما چیتا تا تاج الدین نم باندی آواز کرنے رے پر ایٹیم کی زما اودس نو نو ما له حیا راتله چې زه نبی کریم علیه السلام دا نوم زه بیا اودس وواړم، ځکه مې تا ته ستا په نوم آواز نه دی کړی، ما له اودس پرې ټایم کېنم. نو داسې باچا به کار دی چې د رسول الله مبارک نوم بیا اودس قدرې نه آلي، او د نبی کریم علیه السلام د هر فعل د هر قول تابعدار. او داسې باچا چې هغه د خپل ماتحت قوم داس خصمانو کله عمر رضی اللہ تعالی عنہ چې بکوال اللہ دې مون دیندار کړي او اللہ دې مون صحاب کرام د گستاخی نه وساتي. صحابه کرام گستاخی د ایمان ختمېدل دي، او دا د ایمان ته بالکل تلې وهل خپل د نبی علیہ الصلات والسلام د صحابه کرام ګلان بیا د بیچ کمال د ډېر عظیم نقصان دي. غزوه بدر چې کومه ده، نو غزوه بدر چې کومه شوې ده هغه په ډېر ناشنا انداز باندې شوې ده، په هغې کې کفار له شکست ورکړی دی صحابه کرام. پاتې شو غزوه احد، د غزوه احد واقعه چې کومه ده نو هغه هر سړی نه شي بیانولی، دا هر چا کار دا نه دی. هر سړی به خپل کار سره کار ساتي. د غزوه احد واقعه چې کومه ده ډېره نازکه واقعه ده، په دې کې چې علما بحث کوي نو ډېر په احتیاط باندې کوي، هسې نه چېرته کې ایمان زما نه سلب نه شي. او په دې کې هم یو صحابي نه دی تښتېدلی، غزوه احد کې هم یو صحابي نه دی تښتېدلی. ها یوه خبره شته
چې سړی د صحابي او د منافق په منځ کې فرق نشي کولای. نو څوک سړی د صحابي او د منافق په منځ کې فرق نشي کولای؟ منافق ته صحابي وایو تو څه کوي؟ الله دې موږ ته علم راکړي. هغې کې منافقان تښتېدلي وو، منافقان د لارې نه واپس شو. کنه صدارت الله بن عبید ده، هغه ته عبدالله بن عبید ده صحابي وویل چې دا خو ستا جهالت دی، هغه ناپوهي ده. عبدالله بن عبید خو صحابي نه و، منافق و. دومره فرق سړی نشي کولی چې صحابي د منافق منځ کې فرق وکړي. دا زمونږ حل دی. په هغې کې صحابه کرام په نره باندې قرباني ورکړې ده، هغه خود کې په دې کې صحابي دی. تېښته خو ډېره لویه خبره ده، تېښته ډېره لویه خبره ده. تر صحابه کرام قرباني هم ور په غزوې خود کې. یو صحابي دی ابو دجانه رضی الله تعالی عنه، د صحابي نامه ده ابو دجانه رضی الله تعالی عنه. بیا چې کله به احد میدان ته ورغی، د احد میدان سور دی، تور چلیږي په دغه موقع باندې. د چې وکتل رسول الله مبارک باندې هر طرف نه بشیر روان دی. دا سوچ وکړه که رسول الله مبارک ته اشاره ګرځوم خو بیا ادبی کې راځم. در صحابه کرام ادب ته وګوره. په دې ولګېد دا خپل سینه رسول الله مبارک د سینې ته راوګرځوله، او دا شی غشو ته راوګرځوله. نو غشو چې به راتلل په دې مبارکه باندې شاه لګېده. هغو داسې محبت کړی دی په احد کې، تېښته چېرته وه؟ دا ابوطلحه صاحب ته وګوره. نبی کریم علیه الصلاه والسلام د خپل لاس د ډال په شکل نیسه غشی را روان دی، هغه لاس نیولی دی داسې چې زما دا لاس نه ولګي خو چې رسول الله مبارک ته غشی ونه رسي. هغو به داسې محبت ورکړی دی، داسې کارنامې ورکړی ده چې یو سړي ته علم نه وي که نه دې دې په دې باب کې قصې نه کوي. بیا کوم د کرایې د ټټوان چې ورته ناست دي که نه کرایې د ټټوان، د دې باقاعده انتخاب الله ربي کریم کوي. دا یو څوک ورځې د دنیا دي ښه، دا یو څوک ورځې د دنیا دي خدای خوشحاله کا. مستقل دنیا کې زندگی شته؟ دا څوک ویلی شي؟ داسې پیری ته ځم سلام، داسې پټکي ته ځم سلام. یو سړی د صحابي بیا ادبي کوي هغه وجدان نه شي کولی. داسې پیری الله ته نه ده خوښه، داسې پټکي الله ته نه ده خوښ، دا داسې خلکو مونځ الله ته نه ده خوښ چې ستا په مخ کې صحابي بیا ادبي کېږي. په صحابو باندې تان لګي او ته دومره ستا په لاس قوت هم شته راته اقدام نه شي کولی، دومره قدر نه شي ویلی نه کوم دا کار. دا پیسې دې څو ورځې دي، غم مه کوه، یو ورځې به راشي خبر کې به دې کېږي. ایښودلې دې وره، ایښودلې ده باندې، بیا به کې نور څه نشته. مینه له صحابه کرامو سره نشته. تا ته خو رسول الله صلی الله علیه وسلم 1400 کاله مخکې دا ویلو چې اصحابک النجوم فبی ایهم اقتدیتم اهتدیتم. زما صحابه کرام د ستورو په شان دي، کوم صحابي بس تاسو ته سمې هدایت پاتې دي. الله رب کریم دې رحم او کرم په باندې وکړي. دا د ایمان خبرې دي. رسول الله مبارک بیا د بی کول دا کفر دی. دته مونږ الله نه قبلې کدی د بیت الله شریف نه سل کال وګرځي کنه خو چې دی د رسول الله مبارک په استاد نه نه قبلېږي. ابو جهل بڼ پیدا ګرځېدلی دی چې چل بیا جهان عتبه ته وګوره، شیبه ته وګوره. ته بس وایه چې ابو جهل غټه جي صاحب بلکې کعبه شریف چا پیره وګرځېد کافر. رسول الله مبارک ته بد رد ویلې. عبدالله بن عبید په مسجد نبوي کې منځونه کوي، رسول الله مبارک پسې کوي. غزواتو کې بعضو کې تختې او بعضو کې شته. حجونو ته حجونو تم راځي. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. الله فرمایي په درک اسفل کې به جهنم پیاو دی. ودی ګوستاخ دی
صحابه کرام شان دا جدار داغون رستر تابعین شان جدار پیغمبر علیہ السلام شان تمام عالم طول لوگوں تے منہ تو سوچ پکار دے منہ تو فکر پکار دے جموں گا بدی خبر بندے سوچ کا اللہ رب کریم فرمائی و تعذروه و تعکروه تاسو تعظیم در رسول اللہ مبارک ہو گئی تاسو تعظیم در رسول اللہ مبارک ہو گئی اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابیت پر قرآن بانے ثابت ہوتے ابو بکر صدیق صرف صحابیت پر قرآن بانے ثابت ہوتے اب یا ابو بکر صدیق صاحب شان صحابہ کرام دا غزوی نے تختی خاشا وکل با دا چرت نشی کی دے تمام عالم کی دے یو سوکم دا وخی کہ کم صحابی دا غزوی نے تختی دا دے دے خود ہی خود چھوڑے یعنی چھو خود رہے یہ سوکم نشو خود رہے ہاں کرا کرایا ٹاٹوان ہوتا زیادہ سے جوڑ گڑی اجدا مسئلہ دا اخو پیسو والا خلق دنا اخو بات سوئی اخو بہر سوئی او دی خیو حدیث او دی خیو قرآن مقدس ہے حدیث مبارکہ او دی خیو معارخ چاگا دا خبر کری دا نند پیسو دور دے نند باچے دا باچے دا خوشحالیانو دور دے جکر اسرائیل علیہ السلام رہا کہ نبیہ پتہ دے گی خان وہ دا صحابہ کرام گستاخی کول پیغمبر علیہ السلام گستاخی کول دا دن بیادبی کول رسا انجام دے اللہ نے تمہوں گا گستاخی اور اللہ رب کریم کی زمون کا بنا محبت بخبل میچ کی نصیب کی اور اللہ کے صحابہ کرام غلام سرا زمون کا بنا محبت نصیب کی اسلام رنا رنا دے اسلام رنا رنا دا دل منگ تارا وڑے محمد رسول اللہ دے اسلام